بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. تاسو ګورئ ډي آر کې فوډ پښتو یوټیوب چینل. نن زمونږ ریسپي ده چکن جلفریزي. د چکن جلفریزي د جوړولو طریقه زده کړئ او ویډیو تر اخره وګورئ. دا ډیر زیاته ښایسته ریسپي ده او اکثره خلکو یې چې دا مزه نه کوي، نو دا ریسپي تاسو جوړه کړئ نو دا به ډېر ښایسته ستاسو خوښه شي. غواړي 1 کپ یا 1 پیاله 2 کیلو د چرګ ورنونه دي. جلفریزي کې اکثره د چرګ ورون استعمالیږي، یا هډوکي سره یا بغیر د هډوکي. دا به تر هغې مکس کړئ چې تر څو پورې د چرګ وینه ختمه شي او رنګ یې بدل شي. اوږه به دغسې واړه پرېږه کړئ او بیا به یې پکې ښه سره کړئ. تقریبا ما خو 2 قاشقه د خوراک تاسو کولی شئ 3 او 4 هم کړئ. دا اوږه به ښه سره کړئ په دې چرګ او غوړیو کې. کورکمن 1 قاشقه د چای، سره مرچ 1 قاشقه د چای. دا به ښه مکس کړئ. تازه رومیان 15 دانې. دا به هم مکس کړئ، ګډ به یې کړئ او بیا به یې سر بند کړئ د 4 دقیقو لپاره چې رومیان پکې ښه حل شي. دنیا پوډر 1 قاشقه د خوراک، تور مرچ 1 قاشقه د خوراک، زیره پوډر 1 قاشقه د چای، مالګه 1 قاشقه د خوراک، د رومیانو رب 3 یا 4 قاشقه د خوراک، کیچپ 1.5 قاشقه د خوراک، ښه به یې ګډ کړئ د 1 دقیقې لپاره. سر به یې بند کړئ د 2 دقیقو لپاره. جلفریزي چې دا 2 سټیپه لري. شنه مرچ 3 یا 4 دانې واړه به یې پرې کړئ. مستې 3 یا 4 قاشقه د خوراک، دا اوس پرې پانم کې خو د کړایي د کې غوړي واچول 1 قاشقې، بیا یې ثابته زیره پکې واچوله او اوس پکې کپسیکم یا غټ مرچ شنه او سره په دغه رقم باندې پرې کړي دي سره د سپین پیازو سره 1 دانه میډیم سپین پیاز. دا به بیل دی کې سره کوي. دا کولی شئ تاسو کم او زیات یې کوئ. دا به هم ډېر زیات نه سره کوئ، اندازې پورې. 1 قاشقه دنیا پوډر، لیمو اوبه 1 قاشقه یا 2 قاشقې د خوراک، سویا ساس 1 قاشقه د خوراک،
دا به دې کې مکس کړئ. تور مرچ یو قاشقه د خوراک، دا به بیا د اول سټپ هم چې جوړ کړی و غوښه د چرګ دا به په دې کې بیرته مکس کړئ. تاسو کولی شئ چې اول نه په همدغه کې غوښه کې مکس کړئ، خو بیا هغه ډېر ښه نه راځي، داسې ډېر مزهدار راځي. دڼیا ګارنش دپاره یا د ښایست دپاره په سر کې شنه دڼیا، پښتو چینل DRK فود لایک او سبسکرایب له یاده مو نه وځي او د نورو دوستانو سره هم شیر کړئ. افغانان ترې ګټه واخلي او دا چینل ځان سره سبسکرایب کړئ. او همده سره زموږ نننۍ ویډیو پای ته ورسېدله. چکن جلفریزي تیاره شوه، ډېر ښایسته رنګ او خوند سره. او راکړئ ماته اجازت. د الله په امان.